ها راځوم دا پولي لاندې داسې حرکت ورکو او مخکې پکې راځو په دې ګډونې برابرو دې قونج کې ښه نور پې داسې راځو صحیح ده بس دې ګډ کې صحیح شو نور سیده هسې هم را روان دی دیزې پورې که نه بیا دلته لږ کټۍ ده دلته موږ بیا دا قونج سلیکټ کوو دا قونج سلیکټ کوو دې ګډ کې او دا قونج سلیکټ کوو صحیح ده لکه چې میډ کې رانلو میډ یې دا دی که نه دا بیا څوک صحیح کوي دا خو چې پاتې شو خو پاتې شو که نه دې ته بیا خیال کوو دا په یاد ساتئ چې دا دیز کې میډ کې صحیح رانلو د هغې په ځای دلته میډ کولو خیر صحیح شو اوس راځو دلته میډ کې دا میډ شو میډ میډ کې او میډ کې نور سیده راځو کې ټول میډ کې هسې هم راځي صرف دلته او دلته لیفټ کلیک دلته نور هسې هم سیده دی میډ کې تر دې ځای پورې دلته بیا میډ کې کلیک او دلته نور پکې سیده راځو تر دې ځای پورې او اوس دلته میډ کې نور پکې سیده ورځو او تر دې ځای پورې ځان را رسوم انټر دا یو دانه پکې اضافه ده دا د منځه وړو اوس بهتره اوس پکې راځو او دغه ګوډونه یې صحیح کوو دا اخلو دلته ږدو او دلته ږدو او تر څو دا میډ ته راشي دلته ږدو دې کې لږ څه دغه شته 3 point ECS click کوو دا ګوډم صحیح کوو راځو دلته کلیک کوو بیا راځو دې ځای نه دلته میډ کې دا ګوډې هم صحیح کوو راځو دلته ږدو میډ کې بیا دې ځای نه رالو واپس دې میډ ته راوړو دا دې ځای نه اخلو دلته کېږدو دې ځای نه اخلو دلته میډ کې یا دا هم دلته صحیح دی دا میډ کې نو مخکې که نه موږ اوس میډ کې کوو بس دا نور ټول صحیح اوس راځو اسکیپ وخو او یو بل ریکټینګل اخلو دلته وخو شفر د ریټ 3.2 انټر دا ریکټینګل په 90 درجو کې ودرو موف کمانډ سره
دا د میډ نه اخلو میډ نه او دلته وړو دې میډ کې ږدو اوس AXT انټر سلیکټ دا انټر P انټر او لیفت کلیک دا دا ګوره موږ ته دا شکل راکو ها اوس راځو کاپی اخلو او دا پاس سلیکټ کوو انټر لیفت کلیک دلته کوم ماوس ته حرکت وکړو شیفټ @ او لیکو 0,0 منفی لس انچ لس لیکو خپل د انچ باندې انټر به انټر دا ګوره دې شکل کې را اوس داسې چل کوو چې صفر لیر ته بندو څه کوو صفر لیر بندو یونین کوو یې دا څه دی یون کمانډ په کوم بار کې په سولټ ایډیټینګ بار کې یونین کمانډ اخلو کمانډ چاسو صفر لیر خو ته بند کړی سم نو د دې لپاره چې دا ښه سلیکټ شي ځکه مو سره به سلیکټ کی سلیکټ آل انټر اوس دلته ګوره دیز دا چې کله ټول یونین کې نو دا تیلیا به ودرېږي او تیلیا به تاویږي تر هغه تر څو چې ټول یونین شوي نه وي کې څونه چې ابجیکټ غټ وي دا ډېر وخت نیسي اوس راځو دا د موف کمانډ سره الو آل ته ږدو څه کوو موف کمانډ سره موف کمانډ دې نه اخلو او دا دې نه نیسو یا دې نه نیسو ښه موف کمانډ اخلو دا سلیکټ کوو انټر او دې ځینې نیسو دغه ځینې لیفت کلیک سره زوم ځان نه دا لرې کوو راځو وړاندې ځو بلډینګ ته ځان رسوو دلته به کېدو دستي دپاره به دلته کېدو خو را به شو دا به څه کړو 2D وایر فریم به کړو اوس به راشو بیا به موف کمانډ واخلو دا به کړو او دې ځینې به ونیسو په دې لین به راشو او دغه ځای کې به کېدو فلاټ شیډ یې کوو شیډ کوو ګوره دا فکس تر فکس دې سره جوخ راتاو شوی دی صحیح ده په دې کې اصلیت کې د ریلینګ ته ضرورت شته هم نه دی کم دې بلډینګ کې ځکه چې تیاره چجه ډېره جګه ده نو دې ریلینګ ته هېڅ ضرورت نشته دی دا ریلینګ پکې هسې فضول لکه دغه دی پکې
کتلي اوربیټ واخلو. ګوره تاسو هغه بلډینګ د هغه سایډ زه وښیم. لږ به ځان نه لرې کړو. ګوره دا فکس تر فکس دلته راتاو دی. لیکن اوس په دې بلډینګ کې دا موږ سره داسې خاص څور کې رانه لګي، ځکه چې دې سره دا چجۍ خاص څور کې نه ده، ځکه دا سوی ونه لګي. که زه اوس خپل دا ګوره دا د پریکټس فایل دی، ما سره دلته خپل د کیپچر فایل بیل دی، زه هغې ته ورځم کټرل نیسم ټیپ وخم. هغه فایل لکه چې اوپن نه دی راځي، دې ځای نه به یې اوپن کړو. کیپچر په هغه فایل کې مونږ بیا دا چجه دې شکل کې نه ده، هغه چجه په بل سټایل کې ده، د سیکشن نم هغه کوم ایکسټروډ کړی دی هغه سټایل کې ده، هغه ډېر سور کې ښکاري. بیا په هغې هم دا ریلینګ ایښی دی، هغې کې مخکې کار کړی. ګوره هغې کې دونه سور کې نه ښکاره کېدله، لیکن دلته چې کوم دی دلته چجه دلته ایښې، صحیح ده، چجه هم دلته ایښې ده دې ځای کې، لیکن ښه سور کې راغلی ده. ګوره داسې راغلی دلته راتاوه شوې ده ښه په سور کې، ځکه دا چجه چې ده دا صحیح ده، نو هغه ریلینګ هم ډېر سور کې ښکاري. هغه ریلینګ ډېر چجه ډېره نیغه ده، نو ریلینګ پکې صحیح نه ښکاري. ګوره ښه سور کې داسې راتاوي شوي دي. که چېرته چجه دې شکل کې وي نو هغه هم پکې بیا داسې ښه سور کې ښکاري. او ګوره داسې تللی تر دې سره پورې دی بلډینګ. کولی شي د بل سایډ نه ورته وګورئ. دا ګوره لږ وخت نیسي لوډ کې زوم سره، دا موږ 2D ته اړو 2D وار فریم ته اړو 0 لنډو زوم اسانه ولې. اوس فلاټ کوو، ګوره څونه سور کې ښکاري، ښه په سور کې دلته راتاو شوي دي، داسې پکې تلي دلته راتاوي شوي، بیا دلته راتاوي شوي. نو کلم چې هغه دغه راوړله موف سره دا ریلینګ دلته چت ته، نو په دې ځای ږدو، کوم ځای باندې ږدو دلته ږدو، ښه دې سره جخ ږدو تر څو دغه د دې دا قونج دې قونج کې ږدو، دې قونج کې دا ګوره دا شین چې شولو دې ځای کې، صحیح ده. که مخکې وروسته کېدو بیا به دلته فرق ورکې راځي، بیا به صحیح نه ښکاري موږ ته. سکیپ وخو چې دا سلیکشن نه وځي.